څنګه دا پارٹی دا ورولای پارٹی دا دا ډلې پرې پارٹی دا او دا خاکسارې پارٹی دا زمنګ صوبې صدر دا دې خورې نه دی او دا چې یو سړی دلته نشته په دې ناستو کسانو کې چې ایمل خان باغ په نوم نه پیژني او کېدی شي دا زامن هم په نوم پیژني نو دا خو د هغې سره زمونږ خوشقسمتي ده چې مونږ د دې خورې سره تعلق ساتو چې کم سره زمونږ مشران ساتي اوس د ایمل خان د عزت خبره ده او زمنګ د عزت خبره ده او د تپې د صدر او د جنرال سیکریم د عزت خبره ده روزې ښه ډېرې پاتې دي دولسم تاریخ ته دا پرو فارمې صدر صاحب ته بله شپه مونږ ته ایمل خان رالېږلي دي او ما سر یې پې پې کړي مې او سر به ډېر زیات پې دی هغه به تاسو سر به پېکي او په هغې باندې به هغه ورځ تاسو څلور درې څلور ورځې ټایم به ولګوئ ورې حیدر خان خلک پاسئ